امنیتی ادارو ته د ټاکنو امنیت په تړاو د ولسمشر د لومړي مرستیال خبرداري. په کابل کې د افغانستان، پاکستان او ناټو درې اړخیزه امنیتي ناسته. او د پاکستاني طالبانو مشر خپلو جنګیالیو ته سپارښتنه کړې چې د طاغوتي ځواکونو د ټانکونو او توپونو مقابلې ته چمتو اوسي. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت خبرونو ته ښه راغلاست. نن یک شنبه د روان لمریز کال د وای میاشتې 28مه نیټه ده چې د 2014 میلادي کال د میله 13مه نیټې سره برابره ده. دا هم بشپړ خبرونه. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي چې وسلوالو مخالفینو د دویم پړاو ټاکنو امنیت سبوتاش کولو په هدف سختې هلې ځلې پیل کړې دي. محمد یونس قانونی چې د دویم پړاو ټاکنو امنیت خوندیتوب په هدف د امنیتي ادارو په غونډه کې خبرې کولې، له امنیتي ځواکونو غوښتل چې په ټاکنو کې خپله بېطرفي وساتي. بلخوا ملي دفاع وزیر د دویم پړاو ټاکنو امنیت خوندیتوب لپاره د لازمو امنیتي تدابیرو له نیول کېدو خبر ورکوي، خو ورسره هم مهاله له بهرنیو ځواکونو افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي چارو د لیږد 15مه او وروستۍ مرحله تر ټولو ستونزمنه بولي. په داسې حال کې چې ټاکل شوی د جوزای غبرګولي په 23مه د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنې ترسره شي، خو ورسره هممهاله افغان امنیتي ځواکونه هم د لومړي پړاو ټاکنو په ډول لازم تدابیر نیسي. د ولسمشر لومړی مرستیال چې د دویم پړاو ټاکنو امنیت خوندیتوب په هدف د امنیتي ادارو په ګډه ناسته کې خبرې کولې، ویل چې په ډاډمنه فضا کې د لومړي پړاو ټاکنو ترسره کېدو وسلوال مخالفین سخت مایوسه کړي او غواړي د بهرنیو استخباراتي ادارو په مرسته د دویم پړاو ټاکنو امنیت سبوتاش کړي. دشمن با عقدمندی از ناکامی حرکتای تکتیکیشان در انتخابات گذشته سخت به فکر سبوتاش و اخلال امنیت در انتخابات دوم است. ما یقین دارم شما با آگاهی تمام برای تامین امنیت انتخابات بیشتر از مرحله اول کوشا خواهید بود. د ولسمشر لومړی مرستیال همداراز له حکومتي ادارو او ټولو امنیتي ځواکونو غواړي چې په دویم پړاو ټاکنو کې خپله بېطرفي وساتي او د ټاکنو دغه ملي بهیر زیانمن نه کړي. خیلی خوشحال خواهد بودیم که مثل گذشته اردوی ملی افغانستان، پلیس ملی افغانستان، ریاست امنیت ملی در کنار سایر نهادهای دولت اسلامی افغانستان بی‌طرفی کامل خود را در پروسه انتخابات حفظ کنند. برای ما پیروزی پروسه مهمتر از پیروزی اشخاص است. محمد یونس قانونی د ترهګریزو بریدونو په کابو کولو کې د افغان امنیتي ځواکونو وړتیاوي وستایلې او له نړیوالې ټولنې د دغو ځواکونو د لا تجهیز په هدف د مرستې غوښتنه وکړه. کمبود تجهیزات، نبود نیروهای هوایی در افغانستان، آتش حمایه، مسائل کشفی و خصوصا تجهیزات بر عملیات خاص، احساس میکنم که مسئولین محترم اردوی ملی ما را رنج میده. ما امیدوار هستم که در کنار همکاری هایی را که دوستان بین المللی ما خصوصا ایالات متحده امریکا و رهبری ایسف و افغانستان انجام دادن، ای کم بود هنوز که اردوی ما را اذیت میکنه مرفوع شود. ها خواد ملی دفاع وزیر که ته هم دویم پړاو ټاکنو ته د افغان امنیتي ځواکونو له پوره چمتووالي خبر ورکوي، خو له بهرنیو ځواکونو افغان امنیتي ځواکونو ته د انتقال 15مه مرحله تر ټولو ستونزمنه بولي، ځکه د ده په وینا په دې مرحله کې به د سرحدي سیمو ټولې امنیتي چارې افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارل شي. تکمیل پروسه انتقال مسئولیت های امنیتی را باید موفقانه تا 6 الی 7 ماه دیگه تکمیل بکنیم که ما 5 مرحله از ایره 4 مرحله موفقانه سپری کردیم، داریم وارد مرحله 5 شدیم. بدون شک ما همیشه گفتیم که این مرحله سخت‌تر است و مشکل‌تر است، به دلیل از اینکه ما مناطقی را در زیر سقف انتقال میاریم که اونا بیشتر به خط دیورن نزدیک‌تر هستند و اونا تعدید بالا دارند. افغان امنیتی چارواکی وایي چې د دویم پړاو ټاکنو د امنیت خوندیتوب په هدف بل امنیتي ادارو سربیره له ټاکنیزو کمیسیونونو سره هم مشورتي غونډې ولري. چارواکي همداراز وایي چې د ملي امنیت شورا لخوا هغه 10 کلن پلان هم تصویب شوی چې د ملي اردو ځواکونو د لا پیاوړتیا په هدف د هیواد لوی درستیز لخوا جوړ شوی و. په
په همدې حال کې د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي په 15 ولایتونو کې د ټاکنو په وړاندې امنیتي ګواښونه موجود دي. مسؤولین وایي چې دغه موضوع یې له امنیتي ادارو سره شریکه کړې. هغوی هم ډاډ ورکړی چې په خپل ټول توان به د ټاکنو په وړاندې د امنیتي ننګونو مخه ونیسي. د ټاکنو خپلواک کمیسون دارنګه ټینګار کوي چې په مختلفو پوستونو کې د شاوخوا 3000 درغلګرو کارکوونکو لیست چمتو کړی او له مستند کولو وروسته به یې له دندو ګوښه او عدلي او قضایي ارګانونو ته ور وپېژني. در راتلونکو درې ورځو د ولسمشرۍ د دوو مخکښو نوماندانو ترمنځ ټاکنې سیالۍ پیلېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د دوهم پړاو ټاکنو لپاره 15 میلیونه رای پاڼې چاپ شوي او بېلابېلو ولایتونو ته حساس توکي لېږدول شوي او یو شمېر نورو ولایتونو ته یې هم د لیک چاره روان ده. 15 میلیون ورق رای دهی را بر دور دوم چاپ کردیم، نه یک ورق بیشتر و نه هم کمتر. و این مسئله را امرای هر دو نامزد مطرح کردیم و گفتیم که جایی که تراکم نفوذ بیشتر بود و در دور اول مردم و خود کاندیدا شاکی بودند، محلات جدید افراز میشه، انتقالات به ولایت های مختلف بخصوص مواد اساس آغاز شده و ما تانستیم که به ولایت های مختلف این مواد انتقال بتیم. تا با حال هیچ گونه مشکل دیر رابطه نبوده. د ټاکنو خپلواک کمیسون د دویم پړاو ټاکنو د امنیت په تړاو له نوماندانو او امنیتي ادارو سره هم بېلابېلې غونډې کړې دي. د دغه کمیسون ویان وایي په 15 ولایتونو کې امنیتي ګواښونه موجود دي چې له امنیتي چارواکو سره یې شریک کړي دي. دا مهال له امنیتي ادارو سره د 20000 رای محلونو لیست شته دی او د نورو مرکزونو لیست به هم ډېر ژر ورسره شریک کړي. 15 ولایت است که مشکلات خود داره، بعضی از ولسوالی ها، ولی لیست جدید از ترتیب شده امرای نهادهای امنیتی شریک شده و این مرتبه نزدیک به 24000 محل در سرتاسر افغانستان ایجاد میشه، جایی که البته تراکم نفوذ بیشتر از و مردم شاکی بودند در 16 عمل که گویا ما نتونستیم با آسانی رای بتیم، اونجا بعض از محلات افراز و ایجاد میشه. نور همدار از وای د شاو خدری زره او درس او بیل بیل کارکونکو لیست چمتو کړي چې ټاکنو په لومړي پړاو کې درغلې کړي دي. مدیران ارشد که اگه مشکل داشته باشه، ما فکر میکنم که چونی نبوده، اکثریت از یا فقط امی ناظمین ساوی و برالویزی، بعضشان مثلا مدیر محل و در بعضی کتگوری ها رئیس مراکز و محلات بودن که باید امرشان تصفیه حساب صورت بگیره. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي دواړه مخکښ نوماندان هر یو باید 50 نوي ناظرین دغه کمیسون ته ور وپېژني چې کمیسون ورته د څارنې کارتونه وسپاري. کمیسون دارنګه وایي دوهم پړاو ټاکنو د امنیت په تړاو به د راتلونکي چهارشنبې په ورځ د کمیسون او ولایتونو له امنیه قوماندانانو سره ګډه غونډه راوبولي. د پاکستان، افغانستان او ناټو درې اړخیزه امنیتي ناسته په کابل کې جوړیږي. ملي دفاع وزارت وایي ټاکل شوی د دوشنبه په ورځ د پاکستان او افغانستان د لوی درستیزانو او ناټو د عمومي قومندان ترمنځ درې اړخیزه غونډه په کابل کې جوړه شي چې اصلي موضوع یې د ډیورند په دواړو غاړو کې د پاکستان د وروستیو خوځښتونو او دغه راز له ډیورند پورې غاړې افغانستان ته د ترهګرو د راوښتو پر مسایلو خبرې شاملې دي. اخوا مشرانو جرګه پر ایران او پاکستان تور پورې کوي چې د دویم پړاو ټاکنو د ګډوډولو لپاره یې پر سرحدي سیمو کې د وسلوالو په مرسته یو لړ خوځښتونه پیل کړي دي. د مشرانو جرګې غړي پر ایران او پاکستان تور پورې کوي چې په افغانستان کې د دویم پړاو ټاکنو پر رسیدو سره د افغانستان پر سرحدي سیمو بربند تیری روان کړی. دغه غړي وایي پاکستان او ایران په سرحدي سیمو کې په بریدونو سره غواړي څو دویم پړاو ټاکنې له جدي امنیتي ننګونو سره مخ کړي. د دې لپاره چې په افغانستان کې یعنی منظم انتخابات ونشي، ګډوډي جوړه کړي، افغانستان کې د وینې توی شي، ډېر کوششونه کوي چې یو اقتدار نفر راستولي دي. اکثرو ولایاتو کې دوی دا فعالیت کوي، حتی پیسې تقسیم شوي دي چې لاړ شي په هغه ځای کې تخریب وکړي چې دا انتخابات ونه شي. د افغانستان په خاوره کې د هر چا د خوا چې کلر تجاوز کېږي او که ډېر په کلکه غندم او دا د افغانستان پر حریم باندې په ښکاره تیری ګڼم. د مشرانو جرګې غړي افغان حکومت له ګاونډیو هیوادونو سره د سرحدي ستونزو د نه حل په تړاو په بې کفایتۍ تورنوي او ټینګار کوي چې دغه ستونزه باید د ډیپلوماټیکو لارو حل شي.
در حالی که ادعای افغانایی است که خط دیورن را برای سوال دارند، ولی از خط دیورن گذشته به این طرف اینا پایگاه ها و تاسیسات نظامی می سازند، به این خاطر این مورد قبول مردم افغانستان نیست. حکومت افغانستان، دولت افغانستان به نمایندگی از ملت باید از طریق دیپلماسی و از طریق مجاری قانونی و مجاری بین المللی به این موضوع رسیدگی بکنه. سکوت مرگبار دولت افغانستان که شامل هر سقویش بشه، حکومت اگر میگیم که حکومت است که از ایران به بودجه های دلار باج میگرفتن، سکوت مرگبار کرده، پس چرا حداقل دو قوی دیگه مخصوصا قوی مقننه ایتو یک سکوت گرفته که فقط که شریکای او مردم باشه؟ در جرگه رئیس ده پاکستانی زواکونو دروسته و خوزختونو پخ برگون که وی که ده پاکستان ده خوزختونو ده دیورن کرخی پر اسمیت پیجندول لپاره بی نو دوی با پده کار بریالی نشی. ده خوب و خیال چه دوی پا ذهن که ده زن سر نساتی ده افغانستان بچی، ده افغانستان خلق آزاد خلق دی، ده خپل خاور دفاع په خاطر تل قربانی ورکړي، د انګریز تاریخ دی مطالعه کی، د شوروي اتحاد تاریخ دی مطالعه کی، او وسنۍ تاریخ دی مطالعه کی، چې هیڅ کله او د هیڅ چا غلام نشي پات کېدلی. دا مو هم پاکستان ته، هم ایران ته، او هم ترکمنستان ته د افغانانو په نوم یو اختار او اعلامیه ده. هاخوا ملي دفاع وزارت اعلان وکړ چې د دوشنبه په ورځ به په کابل کې د پاکستان او افغانستان د لوی درستیزانو او د ناټو د عمومي قومندان ترمنځ د سرحدي مسایلو په اړه درې اړخیزه غونډه جوړه کړي. د سرحد په کنټرول کې بالخصوص د تروریستانو او غیر قانوني وسلوالو اشخاصو چې په دې نیت را اوړي چې په افغانستان کې په انتخاباتو کې ګډوډي راولي، د مونږ د غوښتنه به د دوی نه داوي چې کومک وکړي او سرحدونه کنټرول کړي او څوک پرې نږدي چې په غیر قانوني مسله وسلوال کسان له یخوا نه دې خواته را واوړي. د افغان حکومت لخوا د لوی درستیزانو او د ناټو د لوړو پوړو چارواکو ترمنځ دغه درې اړخیزه غونډه وروسته له هغې جوړیږي چې په دې وروستیو کې د پاکستاني ځواکونو لخوا پر ډیورنډ کرښې د وروستیو خوځښتونو د زیاتېدو په تړاو د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ترینګلې شوې دي. په افغانستان کې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې 2.2 میلیارد ډالره پانګونه شوې ده. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر د معلوماتي ټکنالوژۍ او مخابراتي ټولنې نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وویل چې افغانستان په تیرو 10 کلونو کې د ګاونډیو هیوادونو په پرتله بېساری پرمختګ کړی او د دولت د عوایدو ډېره برخه له همدې سکتور څخه ترلاسه کیږي. بل پلو د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلان د ټکنالوژۍ ودې په برخه کې د خصوصي سکتور ونډه د پام وړ بولي، خو وایي نامني لا هم پر وړاندې ستونزې جوړوي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت وایي د ښی حکومتوالۍ په هدف یې په دولتي ادارو کې د برېښنایي خدمتونو د پراخولو پر یوه پلان کار پیل کړی چې له مخې به د اداري فساد کچه تر ډېره بریده مهار او ګڼې اسانتیاوې به رامنځته کړي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر چې د معلوماتي ټکنالوژۍ نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته خبرې کولې وویل چې په تیرو 10 کلونو کې په دې برخه کې څه باندې 2.2 میلیارد ډالره پانګونه شوې او افغانستان نړیوال 50 کلن مزل په 10 کلونو کې وهلی دی. در کشور بزرگترین سرمایه‌گذاری کې صورت گرفته در سکتور مخابرات است 2.2 میلیارد ډالر. 1.334 میلیون ډالر عاید سکتور مخابرات در 10 سال اخیر به دولت است. تنها در 3 سال اخیر عاید سکتور مخابرات 6.5 میلیون ډالر است در 3 سال اخیر، و در سال گذشته 235 میلیون ډالر. پس ببینید یکی از منبع که زیادترین عاید به دولت میره امی سکتور مخابرات است. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزیر وایي د مخابراتي خدمتونو په برخه کې دا مهال په ټول هیواد کې 15 معیاري شرکتونه فعالیت کوي او هڅه کوي چې ډېر ژر انټرنیټي خدمات هم ټول هیواد ته وغځوي. دغه وزارت وایي د برېښنایي تذکرو د ویش په هدف یې ټول چمتووالی بشپړ شوی او په وینا یې ډېر ژر به په همدې موخه د نوملیکنې لړۍ پیل کړي. تمام آمادګي ها برای توزیع تذکرې الکترونیکي اتخاذ شده، هم از طرف وزارت مخابرات و هم از طرف وزارت داخله، و خبر خوش ایست که تصمیم گرفته شده که
در روزهای بسیار نزدیک، در چند روز آینده پروسه ثبت نام تذکره الکترونیکی آغاز میشه. بل پلو د سوداګرۍ او صنایع خونې مسولان د ټکنالوژۍ د ودې په برخه کې د خصوصي سکتور ونډه د پام وړ بولي، خو وایي نامنی لا هم پر وړاندې ستونزې جوړوي. مطابق ماده 11 قانون اساسي او مکلفیت های دولت که تشویق و حمایت و تضمین مسئولیت و مسئولیت های سکتور خصوصی است، اما نقشه بازی بکنند، حمایت کردن فوق العاده از شرکت های مخابراتی. به مون دلیل است که ما کمترین شکایت را در بین سکتورهای اقتصادی افغانستان، بخش خصوصی، کمترین شکایت، حتی نادرترین شکایت را ما از سکتور مخابراتی داریم. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزیر وایي د فایبر نوري شبکې په واسطه د هواد ډېر برخې نخلول شوې چې په دې ډول به ډېر ژر هواد له برېښنایي نړۍ سره وصل شي. مشرانو جرګې سوریې ته د ایران لخوا د افغان کډوالو د استولو په اړه د جدید څېړنو غوښتنه وکړه. جرګې په همدې هدف د نړیوالو اړیکو کمیسیون ته دنده وسپارله چې په دې اړه څېړنه وکړي، او له حکومت نه هم غوښتنه وکړه چې یاد موضوع تعقیب کړي. مشرانو جرګه په داسې حال کې د یادې موضوع په اړه جدي اندېښنه څرګندوي چې افغان حکومت ویلي که دا موضوع په اسنادو ثابته شي، له ایران څخه به ملګرو ملتو ته رسمي شکایت وکړي. د سوریې جګړې ته د ایران لخوا د افغان کډوالو د هڅولو او واستولو په تړه وروستیو راپورونو په بیلابیلو کچو اندېښنې راپارولې دي. د مشرانو جرګې غړي وایي په ایران کې میش افغان کډوال د غریبۍ لپاره هلته تللي، او ښایي د همدغو مجبوریتونو له مخې ایران دغه کسان سوریه جګړې ته اړ کړي وي. د جامع جهاني د حقوق بشر مدافعین چې وایي موږ د حقوق بشر مدافعین افغان ماجر د ایران لیږل کېږي سوریه جنګ ته، د ایران لیږل کېږي د عراق جنګ ته. زه وایم د دې لپاره د جامع جهاني او حقوق بشر دې ته جدي توجه وکړي. مهاجرین کې ای تشویق شوه نزدیک کشورها هم به جنګ بروه، ای در حقیقت یک تباهی به افغانستان است. امیدوار هستم که رئیس جمهوری افغانستان در این باره تصمیم گیری و پیام خوبی داشته باشه. مشران جرګې پر دغې پیښې له اندېښنې سربیره د یادې موضوع د لا روښانولو غوښتنه وکړه. د جرګې رئیس سوریې ته د ایران لخوا د افغان کډوالو د استولو په تړاو له افغان حکومت نه د جدي پلټنو غوښتنه وکړه. جرګې په همدې هدف د نړیوالو اړیکو کمیسیون ته دنده وسپارله څو له بهرنیو کډوالو چارو له وزارتونو په دې تړاو کره معلومات راټول کړي. زم رابط مالی کمیسیون ته وظیفه سپارم چې زر تر زره دا موضوع بررسی کړي د وزارت خارجه سره او حتی د مهاجرینو وزارت سره چې تر څو دقیق او سپیشل معلومات مخترشی. تر دې مخکې د کډوالو چارو وزارت ویلی وو چې دغه مسلې په تړاو یې له ایراني چارواکو سره خبرې روانې دي. دغه مسأله وروسته له هغې مطرح شوه کله چې وال سټریټ جورنال په خپل راپور کې دا وکړه چې په ایران کې میش کډوال د پیسو او د اقامت د اسنادو په بدل کې سوریه جګړې ته لیږل کیږي. افغانستان په تیرو دیارلسو کلونو کې د تاریخي آثارو او ځایونو په ساتلو کې د پام وړ وده کړې ده. د ملي موزیم مسؤولان وایي که څه هم د دوو کلونو مخکې شمېرو له مخې په افغانستان کې شاوخوا زر تاریخي ابدات د لمنځه تلو له ګواښ سره مخ دي، خو د موزیم او تاریخي آثارو د ساتلو په برخه کې ډېر پرمختګ شوی دی. په همدې حال کې د ملي موزیم مسؤولان وایي د ملي موزیم لپاره یې په نړیوال معیار برابر د یو ډیټابیس په جوړولو کار پیل کړی چې تر راتلونکي کاله پورې به بشپړ شي. د افغانستان د ملي موزیم تاریخ چې شاوخوا تو لسیزو ته ورګرځي د دغه هیواد تاریخي آثار او توکو د ساتلو ځای بلل کیږي. خو د تیرو جګړو پر مهال د دې ترڅنګ چې د افغانستان زرګونه تاریخي ابدات لوټ او زیانمن شول، ملي موزیم هم وځپل شو. د ملي موزیم مسؤولان وایي په دې وروستیو کې د امریکا له شیکاګو پوهنتون سره یو هوکړه لیک لاسلیک کړی چې له مخې امریکایي متخصصین د افغانستان د موزیم لپاره په نړیوالو معیارونو برابر ډیټابیس جوړوي. تمه یاته لا سمنټه په نړۍ کې د موزیمونو لنړیوالې ورځ سره برابر ده. دا ورځ د نړۍ د بیلابیل هیوادونو ترڅنګ په افغانستان کې هم منځل کیږي. دا د افغانستان ملي موزیم دی، هغه موزیم چې د تیرو درې لسیزو کورنیو جګړو پر مهال یې شاوخوا 70 برخه لوټ شو، خو لا هم پکې له 40 تر 50 تاریخي آثار ساتل کیږي. متاسفانه د جرګونو په جریان کې د افغانستان ملي موزیم زیاته صدمه ولیده، تعمیر ور واخیسته او 70 آثار لوټ شول. اما بیا هم دغه موزیم چې د ډېر معتبر موزیمونو
د جمله نشپیرل کړي په دغه منطقه کې کیدای شي چې وایم د چلوېخت نه تر 5000 پورې آثار منګه بیا هم په موزیم کې لرو. د دې لپاره هم یو علمی اقدام چې د اطلاعات فرهنګ وزارت او د ملي موزیم ادارې وخت څه دوه کاله مخکې منګه یو تفاهم لیک د اورینټل انستیوت یا انستیوت شخصناسي د شیکاګو د پانتون سره لاستیک چې هغه په اساس سره د دوی متخصصین فعلاً په موزیم کې د موزیم د ډیټابیس د جوړول لپاره کار کوي. د ملي موزیم مسؤلان وایي په دې وروستیو کې د لرغون پیژندنې له برخې ګڼ شمېر فارغین د سویس او هند په ګډون بېلابېلې هیوادونو ته استولي تر څو د لرغون پیژندنې په برخه کې خپلې لوړې زده کړې بشپړې کړي. دغه مسؤلان زیاتوي د تیرو کلونو په پرتله د تاریخي آثارو په ساتلو کې ډېره وده شوې او دا مهال لیکلې او بېلابېل تاریخي آثار خوندي دي. د خوښۍ ځای دا ده چې د موزیمونو حالت اوس په افغانستان کې خصوصا په دې لسو دولسو کلو کې د دې لپاره ډېر کار شوی ده. د افغانستان د ملي موزیم بیا رغول شوی ده. زه فکر کوم خطي نسخې د منګر ټول ښه حالت کې دي. ځینې تاریخي ابدات یقینا د مشکلاتو سره مخامخ دي. د درې لسیزو جنګونو د منفي تاثیرات په دې اثار باندې د تاریخي ابداتو په برخه کې اچول دي. زه په یاد لرم چې تقریبا دوه کاله مخکې د اطلاعات کلتور وزارت د نړیوال ټولنې غوښتنه وکړه چې تقریبا 1200 تاریخي ابدې په ټول افغانستان کې د خطر سره مخامخ دي. په 1946 کال کې د یونسکو ادارې ترڅنګ د موزیمونو نړیواله شورا رامنځته شوه چې د افغانستان په ګډون شاوخوا 1946 هیوادونه یې غړیتوب لري او دغه شورا شاوخوا 10000 بېلابېل لرغونپوهان او څېړونکي لري. د افغانستان اوسنی ملي موزیم په 1931 کال کې جوړ شو چې د مهال مسؤلان د تاریخي آثارو لپاره وړوکی بولیا وایي تر راتلونکي کال پورې به ورته د شاوخوا 5 میلیونه ډالرو په مرسته په نړیوال معیار برابره نوې ودانۍ جوړه کړي. بیا هم ښه راغلاست. د پاکستان د طالبانو غورځنګ مشر ملا فضل الله له وسلوالو طالبانو په تیره بیا له ځانمرګو غوښتنه کړې چې د طاغوتي ځواکونو د ټانکونو او توپونو مقابلې ته چمتو اوسي. نوموړي په یو ویډیوي پیغام کې په خپلو پلویانو غږ کړی چې دغه پیغام یې هغو ځانمرګو ته هم ورسوي چې له دوی سره تړاو نه لري. مولوي فضل الله زیاتوي چې د شرعي نظام تر پلي کولو پورې به هلې ځلې جاري وي. هغه د پاکستان پر حکومت او پوځ هم غږ کړی دی چې د طالبانو په څیر د الله نظام او قدرت ومني. د نوموړي دا پیغام په داسې حال کې دی چې د یک شنبې په ورځ په باجوړ او مومند ایجنسیو کې د 2014 له امله د پاکستان نهو امنیتي ځواکونو ته مرګ شوبلا وخت ده. دا سریلانکا ولسمشر د تامل پرانګانو د ماتاولو په 15 کلیزه کې ویل چې د هیواد ودانولو لپاره تر ټولو مهم یووالی دی. نوموړي په دغه مراسمو کې زیاته کړه چې کله د یو هیواد د توکمونو ترمنځ اتحاد او سوله وي د ستونزو حل په اسانه موندل کیږي. د نوموړي په خبره کې د سریلانکا خلک یووالی ونه لري د ستونزو حل به ګران وي ځکه اوس هم ځینې خلک د دوی ترمنځ لانجو ته لمن وهي. دا سریلانکا امنیتي ځواکونو د 2009 کال د مې په 13مه د تامل پرانګانو د مشر په وژلو سره په دغه هیواد کې شپږویشت کلنه جګړه پای ته ورسوله. وروستی خبر دا چې چین جاپاني مشران د ستونزو په جوړولو تورن کړل. د چین د بهرنیو چارو مرستیال وزیر وایي چې سیمه کې لانجمنو موضوعاتو ته جاپاني مشران لمن وهي. په ورته وخت کې د چین او ویتنام ترمنځ هم اړیکې ورځ تر بلې د خرابېدو په لور روانې دي او چین دغه هیواد د خپل وګړو د ایستلو چاره پیل کړې ده. د جاپان او چین ترمنځ د ټاپوګانو پر سر لانجه د دې لامل شوی چې د توکیو او بیجنګ ترمنځ اړیکې خراب شي. د چین د بهرنۍ چارو مرستیال وزیر د جاپان یو شمیر چارواکي د ورستۍ ناندریو پارون کې بولی اوس مهال د جاپان او چین اړیکې عادي روابط بللی نه شو. چین او جاپانی ولسی اصلي مسؤول نه دی. فکر کوم د جاپان مهم مشرانې مسؤول دي. باید دوی اوسنۍ کړنلاره بدله په دې ډول د چین جاپان خپلمنځي اړیکه عادي کړي. خو د جاپان د صنایعو او سوداګرۍ وزیر د یکشنبې په ورځ په چین کې یوې اقتصادي غونډې ته وویل چې د جاپان او چین اړیکې خورا ډېر مهم دي. باوریم چې د جاپان او چین خپل منځي اړیکې ډېرې مهمې دي او دا د دواړو هیوادونو په مختلفو برخو کې خپل همکاري نوره هم زیاتولی شي. له صنعت نیولې تر سوداګرۍ او د انرژۍ ساتونکو تولیداتو پورې دواړه لوري به د خپل منځي اړیکو د لا پیاوړي کولو هڅه وکړي.
چین له ویتنام سره هم د ورته کړکیچ لامل د خپل وګړو د استلو لپاره د یکشنبه په ورځ 15 بیړۍ ویتنام ته ولېږلې. دا په داسې حال کې ده چې ویتنامي مظاهره چان په خپل هیواد کې د چینایانو پر کارخانو یا له دوی سره په تړاو لرونکو شرکتونو بریدونه کوي چې تر اوسه په کې څو کسان وژل شوي او له نوي ډېر ټپیان دي. دا مظاهرې له هغه وروسته پیل شوې چې بیجنګ په جنوبي چین سیند کې د تیلو د ملیارد ډالرو په ارزښت د زیرمې د ایستلو هڅه پیل کړه او دې سیمې ته یې بیړۍ هم ولېږلې. په یاده سیمه ویتنام هم دعوه لري. اوس هم پام وکړئ، د پلازمینې کابل په ګډون د ځینو ولایتونو د هوا حالات وړاندوینې او د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اثارو بیو ده. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو الله ملشه.